سنسوبه کې واکمنه د مرکزی حکومت مخالفه پاکستان پیپل پارټي تحریک انصاف د حکومت په ضد لاریون پیل کړي او د حکومت په ضد د عوامي مارچ نوم یې ورته ورکړی دی. پیپل ګوند پرون د اتوار پر ورځ په 20 فروری مارچ د کراچۍ نه اسلام آباد په لور لاریون پیل کړي او وایي چې په 10 ورځو کې به اسلام آباد ته رسي. دغه لاریون مشري د پیپل ګوند چیرمن بلاول بټو زرداری کوي. بل لوري ته په مرکز کې حکومت کوونکي پاکستان تحریک انصاف ګوند په 28 فروری د سند صوبې د ګوټکی ښار نه کراچۍ په لاریون پیل کړي او د کورونو چارو وزیر شاه محمود قریشي په مشرۍ دغه لاریون ته د سند حقوق مارچ نوم ورکړی شوی دی. د پاکستان پیپل ګوند مشر د کراچۍ نه د لاریون پیل کولو په مخال تور ولګاو چې عمران خان د جمهوریت جنازه ویستلې، د معیشت بیړه یې غرقه کړې ده، په بشري حقونو یې حمله کړې ده. دا اوس موږ نشو زغملی. هغه وویل چې دوی به جمهوریت په ځای کوي. بلاول زیاته کړه چې د سلیکټډ حکومت د ملک غبن کوونکی حکومت دی او ویل چې دوی به عمران خان زغلوي او ولسی حکومت برازي. خو شاه محمود قریشي ویلي چې خلکو بیا پیپل پارټي ته د حکومت موقع ورکړې ده. د مقامي او صوبایي حکومتونو اختیارات ورسره دي، خو خلک تپوس کوي چې نن د سند صوبې حالات څه دي او کوم مرکزی حکومت د سند صوبې د خلکو مرسته کوي، صوبایي حکومت یې په لاره کې خړ جوړیږي. هغه ویل چې د یوې اوږدې مودې نه د پیپل ګوند حکومت پاتې شوی او تور یې ولګولو چې دغه ګوند جبر کوي او په ناجیزه لاره ګټلي دولت باندې به خلک بیا اخلي. او زیاته کړه چې وخت راغلی دی چې د سند صوبې ځوان کل په خپله د خپل راتلونکي وخت فیصله وکړي. د جرنالیزم استاد او سیاسي څېړونکي توصیف احمد خان وایي چې دا د سیاسي کلتور برخه ده، سیاسي خلځلې کیږي او دا د معمول خبرې دي. نوموړي وویل چې دغه دواړه ګوندونه د یو بل په حکومتونو د غبن نالاقۍ تورونه لګوي، نو په دواړو حکومتونو کې دغه کمې موجودې دي. هغه وویل چې په سند کې د هغوی پیپل ګوند په حکومت کې د غبن کرپشن خبرې ډېرې مخې ته راغلي دي. ولسي مسلې نه دي خوارج شوي. خو بل لور ته نوموړي دا هم وایي چې تحریک انصاف په حکومت کې د بدنظمۍ او ګرانۍ نه علاوه بل هیڅ څیز نه دی ورکړی شوی. په داخلي سند کې بجلي نه وي، ګیس نشته. نوموړي زیاته کړه هغه ته د دغې لاریونونو نه ولس ته هیڅ ګټه نه ښکاري، خو دا سیاسي حق دی. لاریونونه کېږي. هغه وویل چې په مرکز کې تحریک انصاف حکومت واقعي چې نالایقه دی، خو پیپل پارټي چې د سند کوم ماډل وړاندې کړی دی هغه هم د بدترینه بد انتظامۍ ښکار دی. عالب خان شیرپو، دلبر نیوز 400.